Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Zamong de DPO sep de janab Irfanullah Khan pa hidayato bande de mark de saudagarano khilaf manshiyat firoshano khilaf pa city circle ke muhim jari de pa daga ladki pa morha 22 2019 bande pa sardaryab check post bande zamong pa nigrane ke isi cho sep Johar Sheth Khan aw Falak Niaz Khan de yo Honda motor car number LWH 448 دو خفیه خانونه چرس برامد کړی دي چې تاسو د وړاندې دي 17 کیلو کیلوګرام چرس دي او ملزمان تاسو په وړاندې ولاړ دي د دې ملزمانو خلاف باقاعده تور مقدمه درج رجستر شوې ده او د دینه مونږه دا معلومات کو چې دا چرس د کم منر وړي دي او چرته وړل مزید تفتیش جاری دي ان شاء الله د داسې قسمه ملزمانو خلاف مونږه سخته کاروي کو ملزمانو نمونه چکم دین و آغا ڈریور چکم اون آغا بهرام ولد سید آسن سید حسین ساکنی کمبرخیل باڑا دسرا چکم دینو دا دوخ پل اوریرون دی یو احسان الله ولد سید جلال دی او دا بل نم امتیاز حسین ولد سید جلال دی دی کسانو مو تا اطلاع داوا چه دی کسان دا باڑی پیخور غاری ندار روان دی او دی چکم دینو دا چرس سواد غاری تسمگل کئی په دغه اطلاع باندې مونږه په سردریاب کې ناکبندي کړې وه او د دوی دا ګاډی چې څنګه راغلو نو نهایت حکمت عملیه سره دا روکو کړی شو او د دوی د خفیه خانونه بیا دا چرت برآمد کړی شو.